د هندي الفبا مضمون ګلالیو محصلینو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. زموږ د نن ورځې درس دی د پا ورک. راځئ د دې ورک د ټولو تورو نمایي شکلونه او بیا په کلمو کې د هغې کارونه زده کوو. نو راځو لومړني توري ته چې دا په دې شکل باندې لیکل کیږي او د دې تلفظ چې کوم دی پا دی، نو دا ترې ورانوو او دغه پاتې شکل چې کوم دی دا د پا نمایي شکل دی. فرضاً که د پیاله په کلمه کې پیاله دغه پا چې دی دا هیڅ یو واویل نه لري، د یا کانسوننټ ورسره یوځای شوی دی او د یا سره بیا ا دی، نو پیاله داسې نمایي په دغه ځای کې راځي. یا فرضاً که د پیار په کلمه کې پیار، یا فرضاً که د سماپت په کلمه کې سماپت په دې شکل باندې راځي. دغه شکل دی او غږ یې پرته له واویل څخه دی، یوازې کانسوننټ پا. دویم ته راځو چې دا پا تلفظ کیږي، د دې نیمه شکل چې کوم دی دا ترې یوازې له منځه ځي او دغه شانته پاتې کیږي، یعنې دې کې دا خط راګو شوی دې کې یوازې دغه پاتې کیږي. لکه فرضاً که ربطه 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 داسې. په هندي ژبه کې شاید داسې کلمه نه وي په کوم کې چې د پا نمایي شکل راشي. نو دغه یوه کلمه چې د فارسي ده ربطه، یعنې رافته رافته نه دی، فا کې آ نشته، نو رفته رفته داسې تلفظ کیږي. دریم چې کوم دی با په دې شکل باندې دی، نو د دې نه چې مونږ دا لرې کړو نو چې پاتې کیږي یوازې دغه با، دا یې نیمه شکل پاتې کیږي. لکه فرضاً که د شبد په کلمه کې شبد، یعنې که با سره چې ته پوره راشي نو بیا شبد راځي، دا شبد دی. یا فرضاً که ډبه ډبه، دغه لومړنی چې کوم دی دا نمایي دی، یعنې بې واویله دی، آ پکې نشته، دویم کې شته. یا فرضاً که بله کلمه چې موږ او تاسې لیکو، لکه فرضاً که محبت محبت. په پښتو کې چې کومه کلمې د پاسه شت راځي، کله چې دغسې غږ په هندي کې راځي نو هلته بیا همدغه توری ډبل راځي، لومړنی نیمایي یعنې آ پکې نه یې، ورسره چې کوم یې وي هغې کې بیا واویل راځي. لکه فرضاً که دغه محبت لومړنی ب چې دی دا نمایي یعنې بغیر له آ نه دی او دویم بیا پوره دی. څلورم ته راځو بها، داسې لیکل کیږي او د دې دا کړي پای چې له منځه ویسو نو دغه بها پاتې کیږي. لکه فرضاً که د ابیاس په کلمه کې ابیاس داسې راځي، دا بها نمایي دی. که چیرې دا ب پوره شي نو بیا ابها یاس، ابها یاس نه دی، یوازې ابیاس دی، نو دغه نمایي شکل دی لکه دلته چې تاسو ته ښکاري. پنجماکشري چې کوم دی دا په دې شکل باندې دی، دې نه هم کړي پایې له منځه وړو نو چې کیږي دغه ما پاتې کیږي. لکه فرضاً که مونږ ویو چې سمیلن سمیلن داسې. مخکې ما یادونه وکړله چې دغه پنجماکشر په ځای باندې مونږ بندو هم راولو، خو دلته یې دغه نیمه شکل پوره راغلی دی، ځکه دلته دویم ډبل ما ورسره راغلی دی. خو بندو چې کله مونږ کاروو بیا څنګه کوو، لکه فرضاً که د کمبل په کلمه کې، یا فرضاً که کم بل، یعنې دا بندو د ما د نمایي شکل نمایندګي ځکه کوي چې مخکې ترې با راغلی دی او با د دې ورک یو توری دی، نو ځکه دغه بندو چې کوم دی دا د ما نمایي شکل دی. نو انشاءالله چې د دې ورک د ټولو تورو نمایي شکلونه او بیا په کلمو کې د هغې کارونه به ستاسې زده شوي وي. تر د بلې ویډیو چې بیا سره ګورو، د الله په امان، ښه وخت ولرئ.